السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ چې نن کوم دریم لیکچر دی په د بایولوژي کلاس 9 لومبي چپټر هغه د کریرز ان بایولوژي. مطلب چې یو سړی بایولوژي وویني د کوم فیلډز ته تللی شي د کوم چې کوم ډیزګنیشن هغه اختیارولی شي. د پیراګراف کې دا لیکلي دي سټډینګ بایولوژي کین بی امنسلی ریوارډینګ اینڈ ایکسایټینګ. مطلب یو سړی بایولوژي وویني د ته به ډېر ښه چې کوم کریر دی یا نور څه جاب وغیره دی به ډېر ښه میلاویږي. دیر آر سیورل کریر پاتس ون کین فالو ایز ا بایولوجسټ. بایولوجسټ مختلف لارې مختلف فیلډز اختیارولی شي. په دې کې لومبي چې کوم دی هغه د ټولو اهم دی هغه دی میډیسن اینډ سرجري. مطلب د ډاکټري یا میډیکل چې کوم فیلډ دی هغې ته بایولوژي لازمي ده چې یو سړی بایولوژي ووایي تر اف اس سی پورې نو بیا به دې مخکې دې فیلډ ته میډیکل ته تللی شي. The field of medicine is related with the diagnosis and treatment of human diseases. The medicine دا فیلډ چې کوم دی دا د ډایګنوسس مطلب د بیمارو معلومول او له دې د علاج سره منسلک دی. ان سرجري او سرجري کې د ډیفیکټیو پارټس اف د باډي آر ریپیرډ. د باډي چې کوم خراب پارټس مطلب قسم پس کې فرق راغلی وي هغه ریپیر کیږي یا ریپلیس شي یا مکمل ریموو شي. مطلب اپنډکس شو دا ریموو کیږي یا ریفیر شو مطلب فرق راشي یا کې ډاکټران کار وکړي سرجري یا ریپلیس شي مطلب کډنی خلک ورکړي ټرانسپلانټیشن وشي یا لیور کې ټرانسپلانټیشن کیږي. دا مختلف د میډیسن سره ریلیټډ دي. ون کین چوز دیز پروفیشن ان د سیم کورس ایم بی بی ایس افټر سټډینګ بایولوژي ایٹ هایر سیکنډري لیول. مطلب اف ایس سی کې څوک بایولوژي ووایي هغه دې فیلډ ته تللی شي میډیکل فیلډ ته. نو دا د بایولوژي یو فیلډ دی ډېر اهم فیلډ دی چې د هیلث سره ریلیټډ دی. د هیلث سره ریلیټډ چې څومره هر څه دي هغه په دې فیلډ کې راځي. دا یو ښه کریر دی د بایولوژي ویلو نه بس چې دا یو سړی اختیارولی. دویم چې کوم فیلډ دی هغه دی فشریز. مطلب د فشری سره یا میانو سره منسلک دی. از د پروفیشن ریلیټډ د پروډکشن اف فشز. مطلب مونږ مختلف چې کوم فشز ساتو اوس خلک فانډونه جوړي دا فارمونه جوړي پای کې ته کم قسم فش په ساتي د منیجمنټ به څنګه کې دومره تل څنګه خوراک پکار دی. او بیا دا چې فشري منیجر ورک ان فش هیچریز اینڈ سټډي فش هیبټس نیوټریشن ریکوایرمنټس جینیټکس اینڈ ډیزیز. مطلب د دې چې کوم د خوراک ضرورت دي د جینیټکس مطلب کوم ویرایټي ښه ده کوم خرابه ده او ډیزیز یا په فش باندې مختلف ډیزیز راځي. په منیجمنټ کې دا ټول موږ سټډي کوو فشري کې. to raise fish production په دې وجه چې موږ دا مختلف فیکټر ووایو نو موږ به چې کوم زموږ پروډکشن دی د فشري نه یا د فارم نه یا د فشز نه هغه موږ زیاتولی شو. او دا هم چې یو سړی بایولوژي وویني فشري فیلډ ته تللی شي. په فشري فیلډ کې بیا د ایم ایس سی کې سپیشلایزیشن کیږي. مطلب دی کې چې کوم دی فشري سبجیکټ په توالي د فشري څه دي چې د فش ټول هیبیټیټ سټډي کول دي د سپیشي سټډي کول دي چې کوم ښه دي کوم خراب دي کوم انډینجر دي. دا هیبیټیټ مطلب څه په ګرم اوبو کې پاتې کیږي څه په سیلینټي کې پاتې کیږي څه بس ټراوټ دي په یخو اوبو کې پاتې کیږي. بیا د نیوټریشنل ریکوایرمنټس د کوم کوم خوراک پکار دی په کم سره به د ښه گروث کوي. دین علاوه مختلف ډیزیزز زموږ په فارم کې چې په فش باندې ډیزیز ولګي زموږ چې کوم فشز دي ته نقصان رسي هغه ډیزیز سټډي کول دا ډایګنوسس دا ټریټمنټ دا ټول په فشري کې راځي دا د فشز سره ریلیټډ. نو دغسې چې یو سړی بایولوژي ووایي نه دې مخکې فشري فیلډ ته هم تللی شي. کې پی کې په سطح باندې پاکستان په سطح باندې د فشري ډپارټمنټس دي پای کې مختلف جبز هم راځي واچرس په طور باندې مختلف سکیلز کې او هوفراپر ډپارټمنټس دي چې هغوی د فشري سره ریلیټډ څومره کارونه دي هغوی کوي. د بایولوژي ویلو نه پس یو سړی فشري فیلډ ته هم تللی شي. دریم چې کریر دی هغه دی اګریکلچر. اګریکلچر د چې کوم فصلونه دي یا د فصلونو سره سره مونږ چې کوم مطلب لایف سټاک دی فټس انیمل دي غواګانې شوي بیزې شوي چرګان شو دا مختلف چې مونږ ساتو د دې فیلډ د منیجمنټ ټول اګریکلچر سره ریلیټډ دی. او اګریکلچر ا بایولوجسٹ کین آلسو آپټ هز کریئر ایز ان اګریکلچرسٹ هو ډیلز وذ کراپس اینڈ لایف سټاک. مطلب یو بایولوجسٹ چې کوم دی اګریکلچرسٹ هم جوړیدی شي چې هغه به څه سره کار یا به کراپس مختلف فصلونه به کري په ځمکو کې د هغې چې کوم منیجمنټ دی تخمونه پیژندل د هغې چې کوم ضروریات دي فرټیلایزیشن بیا د هغې چې کوم ټوټل حساب کتاب د به ځان پوهول او دې سره لایف سټاک چې کوم نارمل زموږ چې کوم فټ انیمل دي غواګانې بیزې چرګان دا ټول شو دې سره دا ساتل د اګریکلچر کې راځي. هغسې اګریکلچر هم یو ډېر ښه فیلډ دی ځکه چې زموږ ملک مینلی اګریکلچر کنټري ده او زیاتره انحصار زموږ په اګریکلچر باندې دی چې په دې کې څومره ډیولپمنټ کېږي نو زموږ دا کنټري به ګرو کوي د دې به ترقي کېږي. دغسې زموږ اوس په پېښور کې مختلف ځایونو کې اګریکلچر یونیورسټۍ ځان لرغ شوي دي چې په هغې کې مختلف کورسونه کېږي چې یو سړی اګریکلچر ووایي مختلف فیلډس ته تللی شي لکه ویټرنري د غواګانو بیزو چې کوم ډاکټران دي او دا سره سره
فارماسیوټیکل انډسټري، دوايانو انډسټري ته، فوډ، خوراک، فارمنګ اینډ اګریکلچر، بینکس، مختلف فیلډ ته تللی شي. د اګریکلچر هم یو فیلډ دی چې موږ بایولوژي نه دې ته تللی شو. دغسې دا اګریکلچر شو. دا مختلف تصویر تاسو کولی شئ چې کوم د ټوټل سپری دی، ټمپریچر دی، یا د ګاډي مشینري له ټولو استعمالو، دا ټول چې کوم په اګریکلچر کې استعمالیږي دې سره ریلیټډ موږ ته نالج حاصلیږي چې کوم فیکټرز دي زموږ په فیلډ کې یا زموږ په ییلډ کې چې کوم دی پروفیټ کې، پیداوار کې اضافه کوي. نو دا موږ ټول دې باره کې سټډي کوو په اګریکلچر کې. سمپل چې کوم کریر دی هغه د انیمل ساینس، مطلب چې کوم د انیمل هزبنډري هم ویلی کېږي. دا چې کوم لایف سټاک دي، لایف سټاک څه ته ویل کېږي؟ هغه انیمل چې هغه انسان په هونج کې د ځان سره ساتلی شي. مطلب دې سره تاسو به د تصویر کې کتی شئ. دا مختلف لایف سټاک دي، مطلب هورسز شو، فکس شو بعضې کنټري کې، دا غواګانې شوې، بیزې شوې، چرګان شو، دا ټول په فکس کې راځي، په لایف سټاک کې راځي. د دې ساتل، د دې منیجمنټ کول، د دې په طریقې کار چې کوم فیکټرز دي په هغې باندې ځان پوهول، او د دې چې کوم بریډینګ دی، مطلب د دې نه ښه نسل پیدا کول چې هغه مونږ ګرو کړو. ښه نسل مطلب غواګانې دي، اوس په دې کې مونږ داسې بریډینګ کوو چې سلیکټیولي چې مونږ له داسې بچي پیدا کړي چې هغه ښه کوالټۍ والي، وجودونه یې هم ښه، یا چې کوم فی دي هغه زیاته راکوي. دغسې اسونه دي چې مطلب د هغې کې مختلف چې کوم ښه کوالټۍ دي چې مونږ مخکې بوځو، دې باره مونږ بریډینګ کوو. او د دې چې کوم منیجمنټ دی په بیمارو، په خوراکونو، په هر څه باندې ځان پوهول، د انیمل ساینس دی. دغسې په دې انیمل ساینس کې مختلف ډګري کورسونه کېږي، او دا کسان چې کوم دي دغه ډګرو والا مختلف فیلډس ته، مختلف انډسټریو ته تللی شي، هغې کې کار کولی شي. بل چې زموږ کوم کریر دی هغه دی هارټیکلچر. هارټیکلچر څه ته وایي؟ داسې پلانټ، داسې یو شعبه ده چې په دې کې مونږ هغه بوټي، مطلب څه د دوایانو دپاره استعمالیږي، څه د ښکلا دپاره استعمالیږي، د ارنامنټل پلانټس وي، او څه د خوراک دپاره، څه میوې. دې بوټو چې مونږ کله پراپر د دې طریقه، د دې کرل، د دې حسمانه چې کوم د دې له څه پکار دي، دې په ټول طریقې کار باندې ځان پوهول، هغه کرل، هغې له ځایونه تیارول، دې ته هارټیکلچر ویل کېږي. په هارټیکلچر او اګریکلچر کې مین فرق دا دی چې اګریکلچر مین ریلیټډ دی د کرافس، د خوراک د بوټو سره چې موږ کوم څه خورو، مطلب فصلونه دي. او هارټیکلچر دې کې ارنامنټل پلان راځي، مطلب د ګلابونه دا اوس خوري نه، خو دا د بیوټیفیکیشن دپاره استعمالیږي، د ښکلا دپاره استعمالیږي. مختلف ګلونه شو، دې ته اصل کې باغباني وایي. نو دا چې د دې بوټو سره مطلب هغه مونږ دغه سره ساتو، یا د میډیسنل پلانټ د دوایانو دپاره، یا د ویجیټیبلز شو، سبزۍ شوې، او دې سره سره ارنامنټل پلانټس چې کوم د ښکلا دپاره کوم بوټي ګلونه استعمالیږي، دې ټوټل منیجمنټ دې طریقې کار باندې ځان پوهول، دې فیلډ کې مونږ هارټیکلچر کې مونږ وایو. او دې کې مختلف ډګري کېږي، مختلف ډپلوما پکې کېږي چې مختلف دغه کسان یا مختلف فیلډس ته تللی شي. تاسو کتلی شئ دا یو نرسري فارم دی، مطلب دی چې کوم مختلف ارنامنټل پلانټس دي د ګلونو والا، دا یې ساتلي دي. دا زموږ د کومې نرسرۍ دي، دا ټول هر څه چې کوم باغونو والا دي، دا ټول په دې هارټیکلچر کې راځي. دا هم یو ښه فیلډ دی، او مختلف ښه فیلډ دی، مختلف قسمه فایدې ترې موږ ته حاصلېږي. بل چې اوس زموږ کوم فیلډ هغه دی فورسټري. فورسټري مطلب د نوم نه ظاهر دی جنګلات. په دې کې مختلف ډپلومې کېږي، د فورسټ ډپارټمنټ پېښور کې دی. دا مختلف ډپلومې، مختلف ډګرۍ پې کېږي. د فورسټري کار سره چې دې ټول چې کوم جنګلات دي دا یې منیجمنټ کوي، چې مطلب څه پکار دي د دې بچ کول دپاره، د کنزرویشن دپاره، د دې چې کوم څوک کټینګ کوي یا بل څه کوي بې ځایه، د هغې بچ کول، چې د فورسټ منیجمنټ، د فورسټ چې د دې سره څه ریلیټډ دي ټول کارونه د فورسټري ډپارټمنټ سره دي. دا نو دغه فورسټري چې کوم ده دا مینلی ریلیټډ ده د فورسټ جنګلاتو سره، د هغې منیجمنټ، د هغې کنزرویشن، یا د دې دوباره کرل شو، او د دې ټول کار د فورسټري سره دی. بل چې کوم لاست دی هغه دی فارمنګ. فارمنګ مطلب دا چې موږ د فارمونو رخ کړي دي، یو ځمکه یو ځای رخ کړو. اوس په دې فارمونو کې موږ مختلف هر څه ساتو، لکه مطلب ځناور شو، چرګان شو، د فروټ فارم موږ جوړ کړو د ویجیټیبل لپاره. دا ټوټل فارمونه چې جوړېږي، د دې جوړول، د دې طریقې کار، په دې کې موږ یا ځناور ساتو، یا چرګان ساتو، یا بوټي، د هغې په پوره طریقې کار باندې ځان پوهول چې دا به جوړو څنګه دي، ضروریات څه دي، څه ورله پکار دي، دا ټوټل هر څه موږ په دې فارمنګ کې وایو. دا هم یو کریر دی چې دې ته بایولوژي موږ وایو، نو موږ دې ته تللی شو. دا مختلف کریر موږ وایو، نور هم بلا شي دي، خو دې بوک کې دا منشن شوي دي چې موږ بایولوژي ووایو. نو د بایولوژي ویلو نه پس موږ دې فیلډس ته موږ خپل انټري کولی شو، موږ پکې مختلف جابز، مختلف کارونه اختیارولی شو.